این خب به خاطر سال نو تر میکنن کل اون مردم میگیرن. نا مستمل له تقریبا د 1500 ډالر پورې قیمت ته خو سم دې راډو کې شته د 1000 ډالر پورې هم سات شته اول فینان 2400 تر دې پورې هم توصیه ده ټولو ډرایورانو ته چې وروره داسې مه کوه په اخوا ولاړ سه البته که یو سړی ډېر سپین سترګي وکړي ډېر شی وکړي د هغه موټر موږ توقف کوو سلامونه د افغانستان یوټیوب چینل لیدونکو هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ په دې هیله چې زه مو هېر کړی نه یم ګلباچا شینواری یم دا ځل راغلی یم کابل پولی باغ عمومي ساحې ته غواړم چې نن خپرونه دلته تاسو ته وړاندې کړم کولی شئ تاسو مونږ د فیسبوک د لارې هم فالو کړئ فیسبوک نوم مو دی یو افغانستان زموږ سره اوسئ خار کې مختلفو برخو کې چې ګوره د نوې کال د ورځ راتک په خاطر باندې اف میوی ډیر زیات دي دلته خوف نه خو ډیر میوی دي نو د دې ورور سره به خبرې وکړو سلام بیا در خوبستی خوبستی بیا در جان و جور از بخیر هستی نام عبدالحمید این خو به خاطر سال نو تر میکنن کل اون مردم میگیرن خو دیگه امسال یک ذره وضع اقتصاد مردم جور نیست بسیار یعنی اندک مردم کم یای میخره خاطر زیاد نمیخرن چند روز شده که امی کاروبار شروع کردی امی جا بخاطر سال نو که آمدی؟ من یک 4 روز میشه چی که در سودا کردی؟ تا حال خود دسلاف نکردیم یعنی ده وجه شد دسلاف نکردیم نه امروز نه دیگر روزا؟ دیگر روزا 1000-3000 دو نیم هزار برو بری دیگر خود نیم هزار چیز کدام نفره زیاد میگیرن؟ این مردم های شار زیاد میگیرن شار؟ افمیوه جور میکنن؟ افمیوه همین طریقی افمیوه که بگوی چی رکم جور میشن؟ طریق خیش خو از این راستی از این کل میوه میگیرن خو یک ذره باز از این کشمش زیادتر میگیرن و هم شیرینش میکنه هم یک ذره از به حساب اقتصادی زیاد میشه دیگه چی میپرتن؟ دیگه این از این کشمش سرخ میگیره کشمش سیاوی خسته سنجد مغز پسته این دیگه بولنگ این از این چیزا میوه رو میگیره باز نوشی جان میکنه دیگه کتی همی افمیوه در روز سال نو چی تیار میکنن؟ یو خو اینال نامزادارا که هستن زیفتر وانه بازوا از این جلیبی و یکم از این چیزهای دیگر به حساب نامزادارا میگیرن بازوا ترکدهش نمیبرن که خشک میبرن نامزادارا مردم های خانوالا بازیم کم کم یعنی به امو فامیل خود یا یکم دوستایش که میبر از با میتنی تو مفهمه را جور میکنی؟ ولی تا حال خو ما راستی جور نکدیم یعنی برای دیگه نفرها میاری که او جور کنه تو خودت جور نمیکنی؟ خودم جور خو یعنی ما کشمش سرخ برامیش وقت او رو تر میکنه میخورم او خوبه ساعتونه خود تقریبا ټول چین نرازی، سویس نمرازی، دوبای نمرازی، جاپان نمرازی، دیر که شورونه جوڑی خب کامیاب ساعتونه بیا د کوم ملک دی؟ کامیاب خو لکه دیر قیمتی سکم دی آغا سویسی دی کنه سی سویس لکه اما غردان بای ساعت دری سال و سو ڈالر نکتنی دری سال و سو ڈالر نکتنی او
تاسو یې مخ ځنه راغواړی یا دلته کابل کې اخلی؟ نه، دا تقریبا نمائندگی نه وی کنه، دوبۍ کې نمائندگی، دوبۍ نه راغواړو، تقریبا دوبۍ نه راځي. نو سره قیمتري ساتو موږ ته وخیر د سویس والا قیمتري نه ساتنه خو لکه داسې دی کنه چې موږ سره خو فلحال دومره قیمتي نشته دی، ځکه چې دلته اقتصادي وضعیت د خلکو خراب دی، دومره قیمتي نه هغه کوي. دا مستعمل دی تقریبا د سویس څوارلس پنځلس سوه ډالرو پورې قیمت دی. سوال لسو ډالر؟ او سوال لس ډالر دی تقریبا. مطلب چې یو دل یو کس دل راغی کنه، نو دی جرامد اخیری ریټ بیا څور ته وای اخیری مې لکه بیا خو ول ستل سو کو دا لکه اخیری دغه 15 روپو پورې خرڅو 15 او مونږ بیر تم بیا اخلو دا استعمال چې بیا هر وخت راوړي بیر ته اخلو سل نیم روپۍ کمې بیر ته اخلو او اصلي دی کنه دی کې بیا دا خوبی ده. اصلي د دې خوبی چې شه دومره قیمته تقریبا خوبی اصلی دی سویس جوړ کړه بس صرف په نوم باندې خرڅېږي اومیگا. نه دا استعمال بیا چې دا سټیل دی او سټیل کې راځي دا نور څه تلا میلا پکې نشته دی. نو دا ساتو په 1500 ډالر دی. نو څنګه راځي دا ځوانان پیداوي کې چې واخلي ولا اخلي خلګه په دې وخت کې؟ په دې وخت کې مخلي ولا نه شته وطندار وطنداران شته دي مالدار خلک هم شته شوقیان شته دي شوقیان شته دي 2000 2500 3000 ډالر پورې 4000 ډالر پورې سات اخلي موږ خپل خرڅ کړی دي. اوس لکه بازارونه کم شوي دي کمزورې دي کنه. ها او دینه مخ کې بازارونه خو نو خرڅېدل پته څومره وخت کې چې قیمت ترين سات خرڅ کړی څومره وخت تقریبا کې ولې موږ خو کارم دا دی کنه لکه برابرې کې میاش کې نه خرڅېږي برابرې کې ورس کې دوه دانه خرڅېږي برابر دی. اوس دا 1500 ډالر کی کنه دا سات خرچ شي څومره فائدہ ستاده ولا د څه ته چې نه 1500 خو نه یادو خو اقلا یو سل نیم روپۍ خو زیات یادو کنه لکه ما چرته چې بیرته زه په دې 1500 اخلم خو زی اخلم کنه به بیرته نو دغه به څومره ګټه مایتا په اندازه باندې کنه دغه سل 500 انت ما په 400 کې چې زه 1200 ډالر بن کنه اقلا سل روپۍ یا 80 روپۍ یا 90 روپۍ خو به ورچي. د دوبۍ بیا کوم خاصاتونه یې درسره؟ دوبۍ والا چې کوم دی دا دبی دي دام دوبۍ والا نه دی دا سویس والا دی خو سویس نه دوبۍ تر ځبه مونږ راوړو. نو صبر راخه تا کېږي نه؟ ښه د دې بیا خپل خپل نمونه دي که څنګه راړو؟ دا ټول راړو دي مختلف ډیزاینونه دي. د دې قیمتونه بیا څنګه دي؟ قیمتونه تقریبا 1000 ډالر او 1500 او 1200 او 1300 او 1300 داسې شته پکې. دا تور سات دا دغه طرف دا تور سات 1300 ډالر باندې دی او راړو دی. ها او دا یو دا په 1500 دی دا په 1500 دی دا په 900 دی دا په 900 دی داسې مختلف دي کنه دا په 1200 دی داسې بس قیمتونه فرق کوي سره خو سم دی راډو کې شته د 1000 ډالر پورې هم سات شته. دکان دې څومره وخت کې جوړ کړی دی؟ دکان خو ډیر وخت نه خو مونږ سره دا 23 کال وو. 23 او څومره سرمایه مونږ اوس پکې بند دی دکان کې؟ یار سرمایه نه شوې دا سات ته دا ډیره غټه پیسې راکړي تقریبا نه سټ کلیو دکاندار ته د خپل د خپل د دوکان دومره پته چې یاره دومره پیسې می بندې کړي تاسو حساب نه کړم میاشت کې کال چې ختميږي خپل حساب نه کوي. ها او ګرای تقریبا اکثرا دغه حساب کنه. ها او خپل سرمایه اوس نه راته نه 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 معلومیږي یار. بیا ارزان ترين کوم کوم ساتونه یې در سره؟ ارزان ترين لکه دغه دي کنه تقریبا دغه چنه دي دا وره دا د ځوانان ډېر خوخی. ها او د سمره دا تقریبا 2000 افغانو پورې دی. 2000 دا دی بیا تقریبا دا 2300 افغانو پورې دی. لکه بس دا ځوانان خوخی کنه چرمی پټکی یا ساده ای او د زنانو بیا سره کې مچرین ساتونه کومې ودی او کې کوم دا راډو شته دی کنه. راډو پکشتا نور کاسیو پکشتا دا تراوه لا دا غول کې متری چې بیا زنه نه نه ساتونو پختنه وکړو زمونږ مون نه کړل نه خبره خو نشته شته دا زنه نه دا کنه دا دا سلور سو ډالر قیمت ته راډو دی. سلور سو ډالر او دا دی نام سلور سو دی نو زنانو کې دا غسه اوس مونږ سره فلال راډو کې نشته ځکه چې لک فروشي کم نه نه راوړو کنه او به چې څوک غواړي پیدا کولای شو ورته نه نه هغه شنه ورته نه دا اوریجنل شي ځان دی دا چې تاسو دې بد نه راغلی کار ته کوي ټول مرم کار کوي. او په دې غټو ساتونو کې بیا قیمت ترين کوم ساتونه غټو ساتونو کې مونږ سره شته دی پاور کمپنۍ ده کنه خوشې دی هغه
مخامخ وړاندې د دې څومره قیمت ده؟ دا تقریبا لازی شپږ زره افغانۍ باندې. شپږ زره الارم لري؟ الارم لري او ګنټه پس الارم وي او جاپاني دی بیا پاور کمپنۍ خشه ده. دا کې بیټرۍ واچه غټه بیټرۍ خوري کنه دوه کال دوه نیم کال کار کوي دوه بیټرۍ پکې لګي. ایر سیو دونا ایر از کدام جمعیارین؟ ای اصلا از هنمه هنمه؟ خب افغانی خونه است؟ افغانیش هم داره میخوام مقصد دیگه افغانی نیست. افغانیش خوب است یا هندی؟ والا افغانیش کیفیتش بهتر است. مقصد چوبک گرد خاک زیاد داره. چرا چوبک پاک نمیشه سر ماشین دیگه چی صاف میشه؟ والا دن ماشین های بالا داره بگیرن اما رنگ ترا میکنیش در افغانستان هم هیچی نداره. چی فایده داره برای چی است؟ در وقت های کرونا خو میگم بسیار قیمت شده بود. حال چند قیمت است و اون وقت چند قیمت است؟ والا اون وقت پیش از کرونا می قیمتش سر 1000 افغانی بود. سرش؟ از وقتی که می کرونا آمد سرش یعنی 7 کیلو؟ 7 کیلو ایش از وقتی که می کرونا آمد در سر 2900 افغانی ما رو خریدیم. حال چند است؟ حال فعلا 2400. سرش؟ سرش نو وقت قیمت بود یا حال؟ نه حال فکر کردم وقت کرونا اومد نه همین کرونا که اومد قیمت شد که نیست 1000 افغانی بود یک سرش حال در 2400 است. حال تا حال قیمت است؟ تا بالا ما قیمت مان دیگه هیچ ارزان نشد. این در حدیث شریف اومد رسول الله مبارک گفته به 99 من از دواز غیر از مرگ بهترین شاید سیادان امروز میپوری؟ ما هر روز دیگه که میخورم فضل خدا تکلیف میده ندارم هیچ کنم مشکلات ندارم. یه خود حدیث شریف ذکر شده باید دیراغ هم خورده شوه که در شیر داد یا که شیر یا که در سل خورده میشه. باز مردم افغانستان اقتصادش خراب است اما قصی بکی بینار بخورم کفایت میکنه. د کابل عمومي ترافیک مدیر سره مخ شولم. سلام علیکم مدیر صاحب. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. جوړ ورور په خیر خوشاله خره غلا زرته وای الله تعالی دې وکړي چې جوړ ورور په خیر اس. ډیر مننه مدیر صاحب. زندگی د کابل خار تاسو ویني مخکیم د کابل خار وزت تاسو لیدلی ولو او سیم ویني الحمدلله چې کابل خار په وزت کې ډیر بهتري راغلی ده ښه حالات راغلی دي نو مخته به خدای پاک مهربان ده نور به وزت ان شاء الله ښه سي برابر به سي مشکلات به خدای پاک حل کړي. مدیر صاحب د کارمندانو په اکلم راته وویل چې پخواني کارمندان هم درسره شته دی یا نویم دي؟ الحمدلله خوشبختانه که ووایو چې موږ ته د خپلو مشرانو لخوا چې په اول ورځ موږ کله کابل خدای پاک عمارت ته کامیابي ورنصیب کړله او په عموم کې ټولو افغانانو ته الله تعالی یو لویه کامیابي ورکړه چې له اشغاله موږ خلاص شولو وطن هم خپلواک سو آزاد سو چې موږ رالو بیا د مشرانو لخوا موږ ته دا هدایت و چې دا ټول خلک دي موږ تاسو ورونه دي خپل افغانان هم دي خپل خلک هم دي څوک چې په خپلو کارونو موجود و کار یې کول هغه خلک باید تاسو په خپل ځان سره وساتئ او کار ځینې واخلئ ټول یو عمارت دی یو خلک دي نن الحمدلله یو افغانان یو په دا وطن خلک یو دا وطن په دې خلکو باندې ښایسته وي نو الحمدلله موږ سره خپل کارمندان څومره خلک موجود وو هغه ټول خلک سته هغه خلک چې کلیلي وو یا غیر حاضر وو نو د هغو په ځای نوي خلک مقرر کړي دي الحمدلله. د آینده نوي کوم کسان چې سره راځي د ترافیکو دندې دپاره دوی دپاره څه ټریننګ څه پروګرام مو شته دی؟ الحمدلله موږ اوس هم
دې لپاره ټریننګ هم شروع کړی دی او دې ته ما درسونه هم شروع کړی دي. کوم کسان چې نوي مخته راغلي دي هغو ته دا د ترافیکي لوحې یا د ترافیکو قوانین یا مثلا د ترافیکو متعلق چې کوم بحثونه دي یا کومې لوحې وي دي هغه ورته وایو. استاذان ورته ناست وي، دوی ته هم ټیم یکی دی چې مثلا له دغه ټیمه تر دغه ټیمه باید تاسو په درسخانه کې کینئ، دا ورته وایو او عمل ته یې راباسو. مننه مدیر صاحب محترم. په ښار کې پخوا به کنه د ترافیکو له طرفه د موټروالان ته پارچه ورکېدله، خو نن نشته. یوه خبر به درته وکړم، زموږ خلک خو ټول افغانان په عموم کې الحمدلله مسلمانان دي. بیا دغه د پرچې جرمې پرچې چې کله مشرانو بنده کړي هغه د حکومت له مخې په هغه کې څه حکمت دی هغه موږ مشرانو ته معلومه ده خبره. په وخت سره به انشاءالله دغه ستونزه حل سي، خو اوس سره له دې چې پخوا به پرچې وو هم دونه نظم نه راتو. اوس خو د پرچې دغه هم نشته، جریمه هم نشته. کنه یو ډرایور غلطي کې د قانون خلاف یو کار کوي. تر ډیره پورې توصیه ده ټولو ډرایورانو ته چې وروره داسې مه کوه، په اخوا ولاړ سه. البته که یو سړی ډېر سپینسترګي وکړي ډېر شی وکړي، دغه موټر موږ توقف کوو، خپل شارک ته لیږو، پنځه ورځې اوه ورځې اته ورځې. داسې خلک سره چې پخوا به دا خلکو ټرافیکان وهل یا بې ټکول یا بې له هغو سره بې احترامي به کوله، هغه موټرانو ته خدای ستا موږ دا کوشش کوو چې چا د ټرافیک سره لاس اچولی دی یا د ټرافیک بېرحمتي کړې دی، هغه ټوله ورځ د ټولنې په خدمت کې ده، د ښار په خدمت کې ده. هغه موټران چې موږ بوزو بیا یې بندوم تر هغو پورې سوی ټرافیک ته عذر نه وي کړی، ټرافیک یې خوشحاله کړی نه وي چې زما سې غلطي وسوه، په آینده کې داسې نه کوو. هو بښنه تېر غوښتې نه وي. دا موږ تاسې د هېوادو د مشرانو راپاته ده سوای تور زړونه په تور کټو سپینګه کټو خنسته سره غیغ په غیغ کو سره خوشاله کو سیونه ستل ټرافیک به کنه وغواړه بل بل تا به کنه وغواړي او نو تاسو په غاب کېمل ټرافیک ور پټنه کوله سي ان شاء الله دغه کارم کړی دی. سلام علیکم. سلام ته روز په خیر. منه وخت کې ترافیک سره دند لاس کال ده لاس کال وو رختیا په خوا دولت مخکې دم ګوره دولت ماشه خشته اوسې ماخلې ماش خو ماش خوشنده وو وخت په وخت باندې بله ماش کوم تغییر نه درغله نه خیر با وخت او زمانش ما شما مه څومره ماش ده مختلف از نظر به بست از موقف استاد اوس پوزیشن چه ده مامان اوزستم استاد څومره ماش ده مبلغ 15000 افغانی په خوا په دولت کې کنه تیر دولت کې او اوس دولت کې ستا په دې وظیفه کې یا نور څه بدلون ویني او څه وظیفه کې څه فرق را ده تغییر راغله ده په هغه دولت کې خوشاله یو اوس د مولوی صاحب خاطر هم نه خیر هم دا د زړه نه وایي. درست است، ما هم واقعیت ها را بیان میکنیم. در گذشته یک سلسله مشکلات ها بنا به آنچه که در بود موجود بود شما احتمالا آگاهی داشته باشی وجود داشت، ولیکن فعلا در حکومت امارات اسلامی افغانستان تماما چالش ها روز به روز رو به حل شدن است، تماما توقعات مردم حل شده میرد. انشاءالله که مشکلات نسبی هم که فرارا قرار دارد ای هم به کمترین وقت از اثر سعی و تلاش مجاهدین و ماها هم در کنارشان انشاءالله که حل میشد. تشکر بسیار زیاد. نو رخ کولو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.